د صوبہ خیبر پختونخوا واړه زمیدارانو زری پیداوار آمدنی او هغوی د زراعت د جدید ټکنالوژۍ نه آگاه کولو لپاره موجوده صوبائی حکومت د هدایتو مطابق د منظور شده منصوبې بنام مستحکم زری ترقی برای تحفظ خوراک بذریعه مربوط رسائی خیبر پختونخوا د سوری لاندې دا دستاویزی فلمونه د محکمه زراعت توسیع بیورو آف اگریکلچر انفارمیشن د نگرانی لاندې تیار کړی شوی دی. مونږ هیله لرو چې زمونږ زمیدار رونا دا دستاویزی فلمونه کتلو سره به د محکمه زراعت توسیع د اهلکارو په رهنمایۍ عمل پیرا شي. زمونږ اهلکار به زمیدارانو ته د هر قسم سہولت ورکولو کې مکمل تعاون کوي. شکریہ. تعارف او اهمیت د فصلونو مناسب اوبخور او د محدود وسایل نه پوره پوره استفاده حاصلولو لپاره ضروری ده چې د اوبخور نظام په مختلفو مرحلو کې د اوبو ضایع کېدل ایثار کړی شي. دې نه صرف د فصل ډیر پیداوار حاصلولو لپاره مطلوبه مقدار کې اوبو ورکړی شي، بلکې د اضافي اوبو د فراهمې په وجه ملکی سطح باندې زیات پیداوار هم حاصلې دي شي. د پاکستان د اوبخور نظام گوچې د خپل وسعت په اعتبار سره په دنیا کې یو قدیم او منفرده اوبخور نظام تصور کیږي، خو ولې د خپل استعداد د کار په لحاظ دومره پیچیده هم دی. زمونږ د سیندونو نه حاصلېدو والا سالانه 1.2 میلیون ایکڑ فٹ اوبو کې صرف 1.2 میلیون ایکڑ فٹ اوبو د فصلونو اوبخور دپاره مهیا کیږي او باقی اوبو په نورو مرحلو کې ضایع شي. د څه په وجه اوبه صرف ضایع کیږي نه، بلکې د نقصان موجب هم جوړیږي. او زمونږ زرخیزه او د سرو زرو پیدا کول والا ځمکه د سیم او تور نظر هم شي. د ځمکې د هوارولو فائدې: که د ځمکې هوارول د مطلوبه معیار په مطابق وکړی شي، نو نه صرف د اوبو بچت کیدی شي، بلکې دې سره د ځمکې خاصیت هم بدل شي. په ټول پټي کې یو شان لا اوبو خور وکړی شي، نو په ځمکه کې موجود حل پذیر او نقصان دہ نمکیات په اوبو کې حل شي او د بوټو د جوړو نه لاندې لاړ شي، نو د دې د مضر اثرات نه فصلونه محفوظ شي او په پیداوار کې خاطر خوا اضافه شي. د لیزر کنټرول سیستم تعارف: چې څنګه د جون په مختلف شبو کې د لیزر د شواګانو استعمال کیږي، دغه شان د ځمکې په هوارولو یعنی لیول دپاره د لیزر شواګانو استعمال لګیا دی کیږي. د لیزر سسٹم په ذریعہ ځمکه په زیرو گریڈ لیول کې دی شي. دینه علاوه په ځمکه کې لوړه جوړه هم جوړې دی شي. د ضرورت په وخت لیزر سسٹم یو غټ ٹریکٹر سره تړلې شي چې د 100 طاقت 15 هارس پاور نه کم نه وي. که په یو ایکڑ باندې د ځمکې لیول کې فرق 50 نه 100 سینټر میټر وي، نو د لیزر سسٹم په وجه 2.5 نه 3 غنټو کې لیول کې دی شي. که د ځمکې لیول کې فرق 15 سینټی میټر نه زیات وي، نو په لیزر سسٹم ځمکه بالکل ملیول کوي. لیزر ٹرانسمیٹر: دا په بجلی چلے دو والا داسې مشین دے سنه چې د دائره په شکل کې لیزر شواګانې خارجیږي. په دې کې د لیولنگ خودکار نظام موجود وي. سب سے پہلے یہ
ہم نے ٹرانسمیٹر کو مین جو پارٹ لیزر سسٹم کا ہے وہ ہے ٹرانسمیٹر، اس کو ہم نے یہ جو ٹرائی پاٹ ہے اس کے اوپر رکھنا ہے ہم نے، اس کو تقریباً 8-10 فٹ کی زیادہ بلندی پر یہ آئے گا، اور اس کے اوپر جو آپ کو یہ پارٹس نظر آ رہا ہے ٹرانسمیٹر جو لیزر شعائیں خارج کر رہا ہے، جس کی رینج ہے 300 میٹر کا ریڈیس ہے، اس کے اندر جو بھی آپ ٹریکٹر کا سسٹم جو نظر آ رہا ہے ٹریکٹر کے سسٹم میں چلنا چاہیے اس کو، ٹھیک ہے جی. اور اس کی جو لیزر کی بیم جو جا رہی ہے وہ ریسیور کے ساتھ ٹیلی کرنی چاہیے، اس کی گرین لائٹ آنی چاہیے اور کنٹرول باکس پر بھی گرین لائٹ آنی چاہیے. اور یہ مینول پر ہم نے ٹرانسمیٹر کو اور کنٹرول باکس کا بٹن مینول پر کر کے اور اس لیزر لیولنگ کا ہم نے اس کو ایک لیول دے دینا ہے، جو کہ سروے سٹاف راڈ کے سروے کرنے کے بعد ایوریج فیلڈ ایلیویشن نکالیں گے، اس کے مطابق ہم نے اس کو ایک لیول دے دینا ہے. چکم رقبہ ہوارولوی نپدی لیزر شواگانو پزریہ زمکا د فرش پشان بیخی ہوارشی یعنی لیولشی، دا شوا لیزر د طاقتور ٹیوب او روٹر پو مدد سرا روزی او شپک سوا چکرے فی منٹ پہ حساب تاویی. چکل ہم دا مشین د خپل زینا خوزی نو د لیزر شوا پخپلا بندشی او بیا دوبارہ د خودکار نظام پذریعہ لیول کے دو دوپارہ راوتل شروع کی. دا سے ٹرانسمیٹر موجود دی چے د صفر نا لس ڈگری سینٹی گریڈ پورے اترائی سلوپ ورکولی شی. لیزر لینڈ لیولنگ ایک مشین ہے جس کا کام ہے زمین کو زیرو گریڈ پر آٹومیٹک ہموار کرنا، بیسک اس کا یہ کانسیپٹ ہے لیزر لیولنگ مشین کا، جو کہ ٹریکٹر کے پیچھے سکریپر ہوتا ہے اور اس کے تین اس میں سسٹم ہوتے ہیں، ٹرانسمیٹر ہوتا ہے، کنٹرول باکس ہوتا ہے اور ریسیور ہوتا ہے، اور یہ منیمم 60 horsepower سے اوپر ٹریکٹر استعمال ہوتا ہے. اس میں عام ذمہ دار کو اس لیے اس کی ضرورت ہے کہ وہ پہلے جو سسٹم تھا وہ فیلئر ہو گیا، اب اس کو فارمر نے دیکھا کہ اس سے یہ فائدہ ہوا ہے، ایک تو پانی کی بچت ہوئی، 50% آپ کا جو پیٹر پمپ چلتا تھا یا ٹیوب ویل چلتا تھا ایک گھنٹے میں، اب وہ آدھے گھنٹے میں چلتا ہے لیزر مشین سے لیول کرنے، زیرو گریڈ لیول کرنے سے اس کی 50% انرجی سیو ہوئی اور 20% کراپ کی جیلٹ بڑھی، اور فرٹیلائزر کا جو استعمال ہوا وہ ایکول ڈسٹریبیوشن ہوئی، اور اس میں پانی کا ضیاع جو اتنا چاہیے جب وہ پلاٹ بھر جائے، اس سے زیادہ دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پورا پلاٹ لیول ہوتا ہے تو وہ اس سے ایزیلی فل ہو جاتا ہے، وہاں اس کا اونچے نیچے والا چکر ختم ہو گیا ہے، پانی کھڑا ہو گیا، ڈیری بن گئی، یہ سسٹم ختم ہوا، تو یہ فارمر کو اس کا یہ فائدہ ہوا. اگر ٹرانسمیٹر میں ایرر آ جاتا ہے، اس کا لیول آؤٹ ہو جاتا ہے، تو وہ تو کمپنی والے کیلیبریشن کر کے دیں گے، ٹھیک ہے جی، وہ کمپنی والے. ریسیور میں بھی پرابلم آ سکتا ہے، ریسیور کام نہیں چھوڑ جاتا ہے، اس کی شعائیں وصول نہیں کرتا، کنٹرول باکس کا فیوز اٹھ جاتا ہے، اس کا پی سی بورڈ بھی جل سکتا ہے، فلکچویشن بھی ہو سکتے ہیں، کیبل کنیکٹر میں بھی پرابلم ہو سکتا ہے جو کنیکشن لگے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں وہ کمپنی والوں کی 2 سال کی گارنٹی ہوتی ہے، وہ کر کے دیتے ہیں. لیزر سکریپر، لیزر سکریپر د یوې سخت اوس پنینا جوړیږي، د دې د چلولو لپاره کم نه کم 85 horsepower ٹریکٹر ضرورت وي. دا ٹریکٹر ہائیڈرولک سسٹم په ذریعہ کار کوي، د دې د پاسا ریسیور او وال لګیدلی وي، ریسیور د تارونو په ذریعہ کنٹرول باکس سره تړلی کیږي، خو وال د پائپ په ذریعہ ہائیڈرولک سسٹم سره لګیدلی وي. دا ټول سسٹم د خود مختار نظام عمل کوي، دې سره زری ځمکا هواریږي. د سکریپر وزن تقریبا 9.5 kilograms وي، د دې اوږدوالی 4 meters، پلنوالی 2.5 meters او اوچتوالی 0.5 meters وي. د دې بلیډ د ہائی کاربن سٹیل نه جوړ وي،
سکریپر لا دیو زینا ول زی پوری حرکت پر کول دو پارا سلور چیرونا لگی دلی وی پدی ٹیرونو کے دہوا زور دیرش نا پینزے دیرش پاؤنڈ فی مربع انچ موجودہ پکار دا سروے او دزم کے ہوارول پشورو کے با دزم کے ہوارول دا پارا عام سکریپر او د سروے دا پارا ڈیم پی لیول استعمال دو د وقت تیرے دو سرا ڈیری تبدیلیاں نے خکارش وے دزم کے دا ہوارول معیار بدل شو اس دا کار لیزر مشین کوی بے شکا چنوی ٹیکنالوجی متعارف شوا خود سکریپر اہمیت بخپل زے قائم دے لیزر مشین ال پکاری گی کلچی پو پٹی کے پلیول کے وہ نہ پنزو سینٹر میٹر نہ زیاد فرق نوی او کو فرق دے نہ زیاد ہوئی نو دلری کول دا پارا سکریپر یا مالا استعمالول پکار دی دا ضروری دا چے دا لیزر مشین سرا سرا دا سکریپر دا استعمال طریقہ خودلی شی دا وای وینچ زمونگا په خیبر پختونخوا کې میکانایز فارمنګ چې کوم دی نو هغه ډیر کم دی دیکھو ډیر کم دی مونږه خلک میکانایز فارمنګ چې دی نو هغه صرف ټریکټر او ای وی او یو سو دو درې اوزار چې کوم دی نو هغه ته وایو او دا لیزر لیولنګ چې دی یا د دې نه علاوه نور داسې ټیکنالوژي چې کوم نن سبا پٹولا دنیا کے استعمالی او خاص کر رمنگا پاکستان کے خاص کر پنجاب زمنگا زری صوبہ دا پاگے کے ڈر جات استعمالی گنو اغدل تنشتہ نوزہ کا منگا دا ویلی چیرا لیزر دل تمنگا راوڑ ان داغے بہ زمیندار ہوتا پیدی پیدے بدائی چی یو ہو زمنگا زمکے چی کم دینو اغا میکسیمم اغا لیول ندی نو دا با داغے سرا جدی کل لیول کی نو یو دبی اریگیشن چی کم زمنگا دا اوبو شارٹیج دے دا اغی دا مسئلہ بہت حل شی پلگ اوبو باندې بزیات از مکه چې دین هغه به اریګیټ کی زمونږ سره تقریبا 25 زمونږ کم میکانایزیشن پروجیکټ او پاره کې مونږ 15 لیزر لینڈ لیولر چې کم دین هغه غستې دي او هغه زمونږ سره په مختلفو ډیسټریکو کې د ماډل فارم سرویس سنټر سره اویلیبل دشتا او د دې ماډل فارم سرویس سنټر طریقې کار چې دین هغه ډیر آسان دي ځکه چې د هغې خپله منیجمنٹ کمیټي ده د زمیندارو کمیټي ده او هغوی راشي بس یو سړی ورته درخواست وکړي چې یاره مالا لیزر پکار دی او ټریکټر هم ورسره شته دی او لیزر ورسره هم شته او ډرایوران چې کوم دي نو هغه تاسو یې نه منګه دادی تقریبا 35-36 کسان چې کوم دي هغه مونږ په دغه کې صدرن ډسټرکټ چې زمونږ کوم دي ډیرا اسماعیل خان او بنو او ٹانگ او کرک او دغه طرف اون تمنګ ټرین کل دغه شانت دی ډیسټریکټس کې چې زمنګ د دغه والدی مردان او چار صدا او نوخار او سوابي او پیخور او د دې ډیسټریکټو دا کسان چې دلته لیزر باندې کار کوي دیش نو هغه د مونږ ټرین کل د زمکه د هوارولو په مروجه طریقه او مرحله د مطلوبه پټي سروي د ستا زمکه د فرق جایزه د اوسط اوچتوالي حساب د ٹریکٹر ڈرائیور د پارا د اوچتے ستا نشاندہی د سکریپر پر ذریعہ د خورے نقل و حمل د زمکے د ہوارولو د تکمیل نپس د زمکے پر ستا کے د فرق پڑتال د ہوارشیوی پٹی اوبخور د اوبخور نپس د زمکے وتر کے دو نپس پلینڈ پلیز یا پبلیٹ پر ذریعہ معمولی فرق وستل اوچتے حصوں نا اغستو والا د خورے مقدار او مختلف حصوں کے اچولو والا د خورو د مقدار تخمینہ پلیزر مشین سرا سروے او دزم کے ہوارولو طریقہ پٹے با شل ضرب شل میٹر سائز کے پہ حصوں کے تقسیم کے د لیزر مشین پہ ذریعہ سروے کے نہ د گونٹے ضرورت پیخی گی او نہ د اچت والی ضرورت ہوئی لیزر مشین لگولو د پارا د هر حصے نڑوان دے د پٹی نقشہ تیار کے کپٹے ڈیر لوی وی نو دا پا مناسب حصوں کے تقسیم کے لیزر مشین با عام طور باندے 300 میٹر نصف قطر کے پا آسانے سرا کار کوی دغشان پا یوزے مشین کے خودیشی اور تقریباً 15 ایکڑ یعنی یو مربع رقبہ ہوارے دیشی په حفاظتی نقطه نظر باندې لیزر مشین د پټی پمینس پزې د پټی نه بهر لګول پکار دی
که د پټي په منځ کې لګولی وي نو د ټریکټر ډرایور لا ډېر احتیاط پکار دی، ګنې ټریکټر دې مشین سره اوجنګیږي او ډېر نقصان وشي. لیزر مشین د پټي نه بهر د مشرق طرف ته ولګوي، دا تقریبا په نیمه فاصله کې پکار دی. پلیزر مشین د ځمکې هوارولو طریقہ. پلیزر سکریپر خورا مخ کی رستو اوڑو نڑوان دے د ځمکې په موافق حالت کې کېدل ضروری پکار دا. نقشے نا اندازو کې چې خورا د کم زینا اوچتول دی، په دې ځای کې جوړ یو کې چې ځمکه ښه نرم شي. دین علاوه د دې خبرې خیال وساتې چې په ځمکه کې جوړی بوټی یا ډکی خندان نه وي، ځکه چې دا ټول سیزونه د ځمکې په هوارولو کې رکاوټ پیدا کوي او ځمکه په صحیح طریقہ نه هوارېږي. د ځمکې د هوارولو کار شروع کولو نه مخکې دا تسلی وکړي چې ټریکټر، سکریپر، هایډرالیک او په بجلی چلېدو ټول آلات ټیک کار کوي. رسیور په سکریپر باندې لګېدلی وي، د کنټرول پینل ٹریکٹر سرا کنیکشن لگی دلی وی، د ہائیڈرالک کنیکشن یعنی وال په صحیح ځای لگی دلی وی، او لیزر مشین د پټی نه بهر په ټیک ځای لگی دلی وی، او د دې نه شوا په خپل پوره طاقت سرا تاویږي. د دې دائرہ کار د پټی اخیری حد پوری وی په آئیروڈ چیک کې پنچ مارک باندې نوې ریڈنگ واخلے. دنیا په ډیره تیزی سرا ټوله کمپیوټرایز او ڈیجیٹل لین طرف ته روانه ده. زمونږ زمینداری کې دا مشکلات وو چې بعضې ځمکې به نه همواره وي، یعنی د هغې لیول به برابر نو، نو هغه پخوانی طور طریقې وي، هغه خور به پکې وکړو، نو هغې سره د لیول معیار هغه شانو پکار څنګه چې ضرورت دی. لیزر لیول بالکل ایکوریٹ رپورٹ مطالعه درکوي، په هغې کې هیڅ قسم د غلطۍ گنجائش نشته. او که چېرې دا لیول وي نو په لږو اوبو باندې وستا ډیر کار کیږي. یو خو ګټه فائدہ پکې بل ادا ده چې فرض وکړه ستاسو لس جیره پټه ده، هغه کې ته کم از کم لس یا دولس پولې چې نو تا باندې ذاتی خرچه دار هغه چې ته باغې لیبر ارینج کې. لیزر لیبلر کې دا کمال ده چې که ستاسو لس جیره کې ته پوله ورکې، ورکه کنه ورکې پروا نشته، اوبه پیدا سر نه پرېږده دی بل سره پورې اوبه خپل ځي کې چې دا په لیول کې روان دي. سکریپر په صحیح لیول لګول. د لرګي یا د خښتې دوه ټوکړې واخلې او په پټي کې یې ولګوي. د دواړو ټوکړو ترمنځ فاصله د یو میټر په وقفې کې پکار ده. په دې دواړو ټوکړو راټ کې دی او مطلوبه اوچتوالی حاصل کې. دا اوچتوالی به هغه راډ ریډنګ وي چې په کم پټې هوارېږي. اوس د سکریپر بلیډ په دې دواړو ټوکړو کې دی. د سکریپر په مطلوبه اوچتوالی باندې لګولو نه پس رسیور په سکریپر باندې لګېدلې پایپ باندې ولګوي. ټرانسمیټر چالو کې چې د دینا شواګانې راوتل شروع شي. کله چې شوا رسیور سره اوجنګیږي نو په کنټرول پینل با لګېدلې باتې بلېدل شروع شي. که رسیور د لیزر شوا نه ښکته وي نو په کنټرول پینل لاندې لګېدلې لایټ بل شي، او که بره وي نو بیا برنی لایټ بلېدل شروع شي. چې کله رسیور شوا ته بالکل مخامخ شي نوشین بلب شي، دا با هغه اوچتوالی وي چې په رسیور لګولی شي. اوس لیزر مشین ځمکې هوارولو ته تیار دی. د ځمکې په هوارولو کې اهم کردار د ټریکټر ډرایور دی، ځکه چې هغه با خورا د یو ځای نه بل ځای ته وړي. دغه مهارت تربیت او تجربې نه حاصلېږي. د ځمکې هوارولو دپاره نقشه په غور وګورئ. خورا د کم ځای نه اوچتول دي او کم ځای کې اچول دي. اوس د ټریکټر ډرایور سکریپر په مطلوبه ځای چلول شروع کی. چې د کم ځای نه په سکریپر خورا ډکول شروع شي، هم د هغه ځای نه واپس توکي او د برنې حصې نه یوسي، سکریپر با په خپل خالی شي. دغه شان مسلسل ټریکټر چلولو سره د برنې حصې نه خورا ختنې حصې ته منتقل شي.